بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ به په دې لیکچر کې د ایکسرسایز 4.3 چې کوم دی دا کوېسچن سوال کوو. دا د زمونږ دویم لیکچر دی. د پهله لیکچر کې مونږ د 4.3 ایکسرسایز فارمولې ډیرایویشن کړو. صحیح ده. اوس په دې کې چې کوم دی مونږ کوېسچن سٹارټ کوو. نو پهله کوېسچن لیکو بیا سولوشن طرف ته راځو. مونږ له کوېسچن راکړی دی question number 1 کې موږ سره دی x plus y equal to 8 او x minus y equal to 3 او څه معلومول دي x square plus y square معلومول دي. ٹھیک شو. او x y معلومول دي. د دې دوه میتھډ دی. یو چې کومه بوک کې یوز شوی دا یو کوېسچن به زه د بوک په میتھډ وکم او یو کوېسچن به زه بل میتھډ چې دی په هغې باندې وکم. ټیک شو. ګوره د بوک میتھډ څه دی پیل هغه کوم. ګوره موږ سره دی x سکویر او y سکویر معلومول دي. ټیک شو. ها موږ سره دا راکړي دي x پلس y دا ایکول ټو څه دی 8 برابر دی. د دې دواړو سایډو ته زه څه اخلم سکویر اخلم. ټیک شو. دا اکویشن 1 شو. ټیک شو. ها بلې موږ سره راکړی دی x minus y whole square x minus y equal to 3 دی. صحیح ده. دا 3 شو. نو دا لا په حال پرې دی دا سکویر x minus y equal to 3 دی. نو بیا دواړو سایډو ته څنګه د دې سکویر واغشتې دو دغه شانتې د دې سکویر معلوم. صحیح ده. د دې سکویر ما دا دی ولګو. ټیک شو. x minus y is equal to 3 صحیح ده. نو دواړو سایډو ته ما سکویر واغشتې دو. په دې مې سکویر واغشتو په دې مې سکویر واغشتو. دا کوېسچن نمبر 2 شو. صحیح شو. اوس دا کوېسچن 1 سوري اکویشن 1 and 2 ایڈ کرنے سے صحیح ده. اکویشن 1 او 2 ایڈ کو. ټیک شو. ها نو چې دا ایڈ کو موږ سره x پلس y هول سکویر پلس x minus y whole square دا موږ ایڈ کو. دا به موږ سره برابر وي د 2 بریکټ کې x سکویر پلس y سکویر د دې برابري. صحیح ده. دا څنګه برابري دا به زه تاسو ته وکم. x سکویر x پلس y سکویر او x minus y whole square دا به اول کولو کو. دا به سره راشي a plus b whole square دا فارمولا. نو ما ویلو چې فرست کی سکویر پلس سیکنډ کی سکویر چې y دی پلس ولګي بیا او 2 ولګي فرست وی او سیکنډ وی. نو x او y دا شو پلس اوس ورپسې دا کولاو. دا چې کولاو څنګه وکولاو فرست کی سکویر. صحیح ده. دا a minus b whole square والا فارمولا پریویس لیکچر کې. ټیک شو. هغه وګورئ خامخا. دا کوېسچن به بیا اساني تاسو ته. نو دا شو فرست کی سکویر پلس سیکنډ کی سکویر. صحیح شو. او ماینس دی نو ماینس لګي 2 او فرست او ملټیپلای سیکنډ. صحیح ده. دا a سکویر پلس b سکویر پلس 2 ab شو فارمولې والا. ټیک شو. دا فارمولا کولاو پلس په خپل ځای لګو. فرست کی سکویر پلس سیکنډ کی سکویر ماینس 2 او فرست او سیکنډ. صحیح ده. نو ګوره ماینس 2xy او دا پلس 2xy دا یو بل سره کینسل شي او دا x سکویر دا x سکویر او دا x سکویر دا 2x سکویر شي 8 شي. دا y سکویر او دا y سکویر دا 8 شي. نو 2y سکویر شي. بیا تیرې 2 کامن شي نو بریکټ کې دنه پاتې شي x سکویر پلس y سکویر. دا چې دې سره ملټیپلای شي واپس ته دا راځي. دا چې کوم دی نو مونږه پهله دې ځکه دا ولیکو چې دا د دې برابر دی. صحیح ده. نو دا هغه مونږه د دې ډیرایویشن کو چې دا دې برابر دی. اوس په دې کې مونږه دا معلومو. صحیح ده. دا اوس معلومول دی. ټیک شو. نو مونږ سره دې خاصه دی دی خو x plus y whole square دی plus
x minus y whole square دی دا د دې برابر دی 2x square plus y square د دې برابر دی. ټیک شو. ګوره دا مونږ دلته کې equation 1 کې x plus y whole square د 8 square راغشتو. صحیح ده. نو x plus y whole square په ځای به 8 square ولګو plus x minus y whole square x minus y دا whole square دی خو اسه برابر دی 3 square. دې په ځای به مونږه 3 square ولګو. دا دلته 2 او x square plus y square دا په خپل ځای. ټیک شو. دا چې دی 8 زاره 64 راځي او 3 زاره 9 راځي. دا به 2 شي x square plus y square. زه صرف دا معلوموم دا 2 به زه دې خوا راوړم دا به ډیوایډ کېږي خو دا به ایډ هم شي 64 او 9 چې 8 شي نو دې نه به موږ څه راځي 73 به راشي. دې نه څه 73 راشي. صحیح ده. 2x square plus y square. اوس زما صرف دا پکار دی دا 2 به زه دې خوا راوړم دا به ډیوایډ شي. صحیح ده. دا به موږ سره شي x square plus y square ویلیو به راشي چې دا دې خوا راوړي 73 ډیوایډ بای 2 به راشي. دا دلته کې څه معلومولو موږ سره دا ریکویشن x square y square معلومولو دا معلوم کو اوس x y معلومول دي. ټیک شو. x y چې معلومو نو مونږ به چې کوم دی دا فارموله یوز کو x پلس دا equation 1 او 2 پہله مونږه ایڈ کړل. صحیح ده. اوس په سبټریکټ کو ماینس په کو x plus y whole square minus x minus y whole square. equation 1 سره x plus y whole square دی. equation 2 سره x minus y whole square دی. دا موږ د یو بل نه سبټریکټ کړل. صحیح ده. ټیک شو. دا به موږ سره برابر د c دا به موږ سره برابري د 4xy دا به د دې برابري ځکه تاسو دې خو ګورئ دا فارموله چې کله کولو شي صحیح ده دې ځای پورې نو اول دلته پلس اوس دلته موږ ماینس اخیستې نو دا ماینس چې دی دا به ماینس x سکویر شي ماینس y سکویر شي او دا به پلس y شي نو دا x سکویر او y سکویر د x سکویر سره به کټ شي ځکه دلته ماینس ماینس راغلی او دا پلس دی دا 2xy او 2xy به 8 شي 4xy به راشي. دلته کې اوس په موږ ویلیو دا چې x پلس y هول سکویر چې دا 8 سکویر برابر دی ماینس x ماینس y هول سکویر چې دا 3 سکویر دی برابر دی دا به شي 4xy یعنی راشي 64 دینه به 9 راشي 4 به شي xy به شي دینه چې دغه لاړ شي دا 64 نه 9 دینه به موږ سره راشي 55 پر راشي دینه به راشي 55 پر راشي. ټیک شو. او دې خوا دا شو 4xy نو دا 4 به دې خوا راوړي زموږ صرف اونلی xy په کار دی دا به شي 55 ډیوایډ بای 4 دا دې انسر شو. دا موږ x دا موږ دا ویلیوز معلوم کړل x سکویر پلس y سکویر معلوم کو او xy معلوم کو. ټیک شو. دا و د بوک میتھډ جی. او اوس بل میتھډ چې کوم دی هغه کو هغه داسې دی هغه ډېر ایزي دی چې ګوره x plus y equal to 8 دی او x minus y equal to 3 دی. سمپل دا د یو بل نه سبټریکټ کو ساينس به چینج شي دلته پلس نو ماینس بشي دلته ماینس نو پلس بشي دلته پلس نو ماینس بشي دا x x کټ شو y y 2y شو ایکوالټي په خپل ځای رااله او د 8 نه چې 3 لاړه نو 5 راغی او y equal to 5/2 شو یو. ها اوس په دا x plus y او x minus y دا به یو بل سره 8 کو اولم سبټریکټ کول اوس په 8 کو x plus y equal to 8 x minus y equal to 3 چې دا 8 کو نو ګوره دا y y کینسل شو دا به 2x شي 2x او equal to 8 او 3 نه 11 نه. صحیح ده. موږ سره به x equal to 11/2 راغی. صحیح شو. د y ویلیو مراله او دا x هم مراله. اوس دا ویلیو چې موږ معلومو x سکویر پلس y سکویر x ویلیو څه ده
11/2 دلته به 11/2 لیکي او بریکټ پته تو کې هول سکوير به ولګي y صدا 5/2 دا 5/2 به ولګي او بریکټ پته تو شو هول سکوير بشي بس کولوبه کو اډ وی کو السیم به والو د دې انسر به موږ سره روزي او چې ایکس واي سمپل معلومه هغه به سمپل x ویلیو به لګي 11/2 y ویلیو به لګي 5/2 سمپل ملټیپلای وشي دغه چې دی دا کوېسچن ملټیپلای والا لګي ایزی دی ټیک شو